السلام علیکم سټوډنټس، حاضر یم د یو نوی لیکچر سره او نوی لیکچر زمونږه وس دویم کنورژن دی او دلته کم کنورژن دی د سنټیګریډ سکیل او د کیلون سکیل په منځ کې چې کم کنورژن دی هغه به موږ نن کوو. نو زه به شارټکټ بیا فارموله ولیکم. اگر چې فارموله ګورئ موږ دا سیم لیکچر دی دریم یو سمپل په ریلیشنشپ کې ما فارموله ډخ کړله relationship between different scales of temperature په هغې کې فارموله ما ښه پوره تاسو ته ایکسپلین کړله. بیا چې کله مونږ د سنټیګریډ او د فارنهایټ سکیل په منځ کې کنورژن کوو نو بیا مونږ ویل اگزامپل هم پې کړلی خو نن بیا صرف فارموله خو به لیکم، فارموله ضروري ده خو که څوک پې پوهیږي نو تاسو هغه لیکچر خامخا وګورئ ریلیشنشپ بټوین ډفرنٹ سکیلز اف ټمپریچر. ښه نو زموږ سره فارموله داسې ده، زه به اوس دلته شارټکټ لیکم. ټمپریچر آن سکیل 1 وس تاسو ته بیا دا خبره زه کوم که ته دې سنټیګریډ ته سکیل 1 وې او که کیلون ته سکیل 1 وې بل ته به خامخا 2 وې، دواړو ته خو 1 نشي ویلی که نه قار به خلکو نه ورولئ. ښه دواړو ته خو ته 1 نشي ویلی، ته چې دام 1 دی او دام 1 دی. که دې ته دې 1 وې نو ظاهره خبره دې ته به 2 وې او که دې ته دې 2 وې نو ظاهره خبره دې ته به 1 وې. صحیح ده که نه؟ لکه هسې ګپ زه لګوم. ښه داسې نه چې کیله شئ. ګوره یو سکیل ته به ته سکیل 1 وې بل ته به سکیل 2 وې. چې کوم یو د سکیل 1 واغست نو د هغې ټمپریچر آن سکیل 1 ماینس د دقه سکیل 1 چې کوم آیس پوینټ دی، صحیح ده که نه، ټي آیس او ډیوایډډ بای په دقه سکیل 1 باندې چې ټوټل کم ډیویژن دی، ټوټل نمبر اف ډیویژن دی، په هغه به څه کې تقسیم به کړي. نو ظاهره خبره ده که تا د سکیل 1 ویلی نو اوس به دا سکیل 2 وي نو دې ته زه وایم ټمپریچر آن سکیل 2 ماینس ټي آیس د دې دویم سکیل چې کم آیس پوینټ دی او په دې دویم سکیل باندې چې ټوټل کم ډیویژن دی نو دا به زموږ سره صحیح په دې به تقسیم کې او دا د هر یو دپاره ده، دا صرف د دې دواړو دپاره نه، د هر دوه سکیل د کنورژن دپاره دا جنرل فارموله ده. اوس سپیسیفیکلی موږ د سنټیګریډ او د کیلون خبره کوو. نو راشه سکیل 1 ته ما څه ویلی سنټیګریډ سکیل، نو زه لیکم ټي ډیګري سی، ما خو ویلیو نشته که نه، جنرال خبره کوم په سنټیګریډ سکیل باندې به یو ټمپریچر ماینس د سنټیګریډ سکیل آیس پوینټ څه شی دی 0 او په سنټیګریډ سکیل باندې ټوټل ډیویژن څومره دی 100 از ایکول ټو دلته به زموږ سره ټي صحیح ټي کې ټمپریچر به صحیح په کم سکیل کې په سیکنډ سکیل باندې کم دغه کې یونټ کې په کیلون کې ماینس د دې کیلون سکیل آیس پوینټ څه شی دی 273 دی او په دې باندې ټوټل ډیویژن زما سره څومره دی 100. نو دا زما سره فارموله ده. اوس به دې زه 0 ماینس کم، تاسو ته پته ده د هر شي نه چې 0 ماینس کې نو څه نقصان نه کوي، نو ټي ډیګري سی بای 100 از ایکول ټو ټي کې ماینس 273 بټا 100. ټیک شو؟ او دواړه 100 په ډیویژن کې دي نو دا دواړه 100 به هم کټ شي نو دې خو اوس وګورئ ډایرکټ زما سره سنټیګریډ سکیل معلوم شو ټي کې ماینس 273. که ته سنټیګریډ سکیل معلومې سنټیګریډ سکیل معلومې کیلون یې درته درکړی دی او سنټیګریډ سکیل معلومې نو د کیلون نه به سمپلی 273 څه کې ماینس پیر کی، د کیلون نه به 273 څه کې ماینس پیر کی. سمپل زه اخلم کیس 1 بل ته ویم ښه که دلته د سنټیګریډ دی ونیو چې کیلون ته یې واړوه وین زه لیکم کیلون از نون یا کیلون از ګیون او ډیګري سنټیګریډ از ریکوایرډ دا ستانه غواړي نو ته به څه وکړې سمپل خبره دی که کیلون ګیونو د دقه کیلون نه به څه شی ماینس کړي 273. سمپل چې ته کله ټي ډیګري سنټیګریډ معلومې نو د کیلون سکیل نه به کیلون ټمپریچر نه به 273 څه کې ماینس پکې سمپل بس تاسو معلوم شي. اگزامپل یې مونږ اخلو تا ته ګیون دی 300 کیلون او تا ته وایي دا څه ته واړوه ډیګري سنټیګریډ ته واړوه، څه ته واړوه ډیګري سنټیګریډ ته څه شي درته ګیون دی 300 کیلون درته ګیون دی چې 300 کیلون ستاسو چیرې ټمپریچر دی او وایي دا څه ته واړوه سنټیګریډ سکیل ته واړوه. نو تا ته د سنټیګریډ سکیل فارموله معلومه ده ټي ډیګري سی از ایکول ټو ټي کې ماینس 273. ټي کې څومره دی ټمپریچر آن کیلون سکیل څومره دی 300 دی، څومره دی 300 دی، 300 کیلون ماینس 273 کیلون. نو تاسو ته پته ده چې د 300 نه ته کله 273 ماینس کې لکه د 300 نه 273 ماینس کولی شي ولې نه شي قابل لکې تاسو سره څومره راغی 27 ډیګري سنټیګریډ. مطلب دا دی 300 کیلون په سنټیګریډ کې د څه برابر دی د 27 ډیګري سنټیګریډ برابر دی. د څه برابر دی د 27 ډیګري سنټیګریډ.
څنګه به فایند کې سمپل خبره دي ته وګوره دا ریلیشنشپ دی ټمپریچر ان سکیل 1 څومره دی سنټیګریډ دی د دې سنټیګریډ آیس پوینټ څومره 0 ټوټل ډیویژن به څومره دی 100 ټمپریچر ان کیلوین ټمپریچر کیلوین باندې آیس پوینټ سره 273 ټوټل ډیویژن به دی 100 د 100 څخه کټ شو صفر خو ختم شو د که هر ټمپریچر ته صفر ماینس کې څه فرق نه کوي نو ټي ډیګري سنټیګریډ دلته یوازې پاتې شو دلته پاتې شو ټي کې ماینس 273 چې کیلوین د سکله ګیون نو صرف 273 به ماینس کې تاسو شی معلوم شي سنټیګریډ اوس که تاسو الټا خبري الټا when degree centigrade is known is given او تاسو سوي टी केल्विन څه شی دی دا ریکوایرډ دی دا معلوم کا مطلب دا 27 د لبیر تړم هر 27 ډیګري سنټیګریډ د درکړې دی او تا تر استه وای وای ست کنورټ کا کیلوین ټمپریچر ته کنورټ کا ست کنورټ کا کیلوین ته نو را بشي دی خپل ایکویشن ته टी डिग्री C is equal to टी के माइनस 273 اوس دا په لته टी کې فایند کې کنه او تا ته ما دا خبره بار بار وکړه غوړې چې ته کله کم ټمپریچر فایند کې دا به یوازې پر دې نور به لري کې نو टी ډیګري سنټیګریډ دا ماینس 273 چې دې سیټ تراواله نو پلس 273 بشي تاسو سره به ټمپریچر ان کیلوین څه شي فایند شي ته کله کیلوین ټمپریچر فایند کې نو د دې سنټیګریډ سکیل کمی چې درکړې درې سبا سمپلی 273 سکه پلس به کې وسره لکه اوس تو ګوره تا نه 27 غواړي ته کیلوین ته کنورټ کا نو ټمپریچر ان کیلوین بس تاسو شي سنټیګریډ کې د لسمه درکړې ده 27 ډیګري سنټیګریډ پلس 273 وسه جمع کا نو کیلوین ټمپریچر زم سره چې شو ټمپریچر ان کیلوین د 273 سره 27 جمع کې واپس 300 کیلوین راغی کراته نه غي بالکل تی راغی نو دا د ټولو نه اسانو د سنټیګریډ او د کیلوین سکیل په منځ کې چې کم کنورژن دی او آی هوپ چې په دې کې بس قسم کنفیوژن نه کینو بالکل ته پوس کولای شي او کې نه ونه بس مونږ ته یاد شو یو سلور 15 سنټیګریډ کې واخلې ریډینګز او دا کنورټ کوي څه شي ته کیلوین ته کنورټ کوي په سنټیګریډ کې واخلې څه ته کنورټ کوي کیلوین ته څنګه به کنورټ کوي سمپل دی چې سنټیګریډ نه کیلوین ته اړې نو 273 به سره جمع کی 273 به سره جمع کی تا تاسو چې 100 ډیګري سنټیګریډ دی ته کیلوین ته واړه ما ته په یاد دا معلومه دی سنټیګریډ سره 273 جمع کم نو چې 100 کله کیلوین تاړم نو 100 چې 273 جمع کم 373 بشي که 500 نو 273 سره 500 جمع کم که 150 273 سره 150 جمع کم بیا به زه درې سلور ریډینګز واخلم په کیلوین کې او څه ته به کنورټ کم سنټیګریډ ته نو سمپل څنګه به کنورټ کوو 273 به ماینس کوم ما ته څوک وسوي چې 274 تک سنټیګریډ ته کنورټ کا 274 نه به 273 ماینس کم 1 ډیګري سنټیګریډ شو کما ته څوک وایي چې 350 ډیګري سنټیګریډ ته کنورټ کا 350 کیلوین نو زه به 350 نه 273 څخه ماینس وکم نو آی هوپ چې په دې کې بس قسم کنفیوژن نه خو تاسو پریکټس خامخا په خپل کوي ثانک یو ویری مچ